د نن ورځې دولس ډیر مهم تازه او لنډ خبرونه مو درته چمتو کړي دي. دلته یې له موږ څخه ډیر په لنډو کې واورئ. درنو لیدونکو، السلام علیکم، وخت مو په خیر. طالبان وسلوالو طالبانو نن یک شنبه د افغان حکومت شل تنه بندیان خوشی کړل. دا بندیان د کندهار له شورابک ولسوالۍ نه اوس د کندهار ښار ته رسیدلي دي. داسې تمه کیږي چې دا کسان به وروسته د سره صلیب نړیوال ادارې ته سپارل کیږي. ولسمشر غنی وایي چې حکومت د کووید 19 ناروغۍ د ګواښونو پر وړاندې د مبارزې او په هیواد کې د روان حالت د کنټرول وړتیا لري. ولسمشر غنی ویلي هیواد له اقتصادي او روغتیایي کړکیچ څخه د وتلو لپاره یو واحد لیدلوری ته اړتیا لري. د نوموړي په خبره روان وضعیت سرعت ته اړتیا لري، څو له یوې خوا د کرونا وایرس د خپرېدو مخنیوی وشي او له بلې خوا کارونه په خپلې ټاکلې وخت او په سمه توګه مدیریت او ترسره شي. د برېښنا شرکت خبرداری: برېښنا شرکت وایي د کرونا ناروغۍ له خپرېدو سره سم په عوایدو کې 60% کموالی راغلی ده او اوس 500 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري چې له حکومته یې غوښتي دي. د تلونیوز د خبر له مخې د برېښنا شرکت مسؤلینو خبرداری ورکړی چې که دغه شرکت ته د حکومت لخوا 500 میلیونه ډالر ورنکړل شي او پورونه یې راټول نه شي، راتلونکي میاشت به له ګاونډیو هیوادونو څخه د برېښنا پیرلو توان ونه لري. افغانستان کې د کرونا تازه حال: افغانستان د عام روغتیا وزارت وایي په تیرو 24 ساعتونو کې پر کرونا وایرس د اخته شوي 250 نورې پیښې هم ثبت کړې دي. له دغه نویو پیښو سره به ټول هیواد کې د مثبتو پیښو شمیر 602 ته ورسیږي. تر دې دمه له دې وایرس څخه 8 کسان رغېدلي او 19 تنه نور مړه شوي دي. کورنیو چارو وزارت: د کورنیو چارو وزارت وایي په تیر یو کال کې 1000 کسه پولیس د ناوړه چلن او له وظیفایي صلاحیتونو د ناوړه ګټه اخیستنې په تور نیولی دی. د کورنیو چارو سرپرست وزیر مزور اربابي وایي په دې 1000 کسانو کې لوړ رتبه پولیس افسران هم شته دي. مایک پامپی یو ځل بیا: امریکا یو ځل بیا له افغانستان سیاسینو غوښتي چې د افغانستان د ثبات لپاره باید سره متحد شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپی ویلي افغان سیاستوالو ته پکار ده چې اختلافونه یو خوا کړي او ژر تر ژره د خپل هیواد د ثبات لپاره سره یو لاس او متحد شي. کندهار: په کندهار کې له نن سهار راهیسې افغان سرحدي ځواکونه د لومړۍ درجې چمتووالي په حال کې دي. پر ډیورنډ کرخه باندې د پاکستاني ملیشي لخوا د اغزن تار د غځولو پر سر د افغانستان او پاکستان سرحدي ساتونکو ترمنځ ستونزه راولاړه شوې او هره شیبه د دواړو لورو ترمنځ د تاوتریخوالي د رامنځته کیدو احتمال لیدل کیږي. کابل کې د کرونا وبا له زیاتوالي سره حکومت د دغې ناروغۍ د مخنیوي لپاره په کابل ښار کې سخت تدابیر نیولی دي. پولیس د کابل ټولې دروازې تړلي او مسافرو ته اجازه نه ورکوي چې له کابل نورو ولایتونو او له نورو ولایتونو کابل ته سفر وکړي، خو ځینې موټر چلوونکي لا هم له فرعي لارو کابل ته تګ راتګ کوي. په همدې حال کې کورنیو چارو وزارت وایي دغه کسانو په وړاندې چې کابل ته د تګ راتګ له حکمه سرغړونه کوي جدي چلند وشي. د بهرنیو ځواکونو ویان: که طالبان تاوتریخوالی ونه دروي نو بهرني سرتیری د افغان ځواکونو ملاتړ ته ورځي. په افغانستان کې د ناټو امریکایي ځواکونو ویان له ریټر سره په خبرې کې د پر طالبانو غږ کړی چې له تاوتریخوالی او پر افغان ځواکونو له بریدونو لاس واخلي. هغه ویلي که طالبان پر افغان ځواکونه بریدونه کوي نو له افغان حکومت سره د تړون له مخې ناټو ځواکونه اړ دي چې د افغان سرتیرو ملاتړ ته ورشي او هوایي بریدونه وکړي. طالب زندانیان: د ملي امنیت شورا د دفتر په رسمي فیسبوک پاڼه د دغه کسانو انځورونه خپاره شوي، خو د شمیر په اړه معلومات نه دي ورکړل شوي. د سرچینې په خبره دغه کسان د ولسمشر د فرمان پر بنسټ د سولې په برخه کې د اسانتیا او همداراز له کرونا وایرس د خوندیتوب په خاطر د دوی جرمونه بند مودې او روغتیایي وضعیت ته په کتو خوشي شوي دي. افغان حکومت تر دې وړاندې هم 200 طالب زندانیان په 2 پړاوونو کې خوشي کړي دي. سعودي: د سعودي عربستان پاچا ملک سلیمان په دغه هیواد کې د کرونا وایرس د مخنیوي په موخه د ګرځبندیز موده اوږده کړه. د سعودي رسنۍ وایي په دغه هیواد کې د ګرځبندیز مودې له پای ته رسیدو سره سم د پاچا ملک سلیمان په غوښتنه د ګرځبندیز موده نوره هم غځول شوې ده. تېره اونۍ د سعودي عربستان په پلازمینه ریاض او څو نورو لویو ښارونو کې ګرځبندیز ولګول شو. د یادونې وړ ده چې په سعودي کې د شاهي کورنۍ تر 150 غړي هم پر کرونا ناروغۍ اخته شوي دي. ایران:
د راپورونو له مخې د ایران ولسمشر حسن روحانی بیرته په تهران کې شرکتونه، کمپنیو او کاروباریانو ته د فعالیت اجازه ورکړې ده. په دې سره په تهران کې په میټرو سټیشنونو کې ګڼه ګوڼه زیاته شوې ده او د خلکو تګ راتګ خورا ډیر دی. د ایرانی حکومت ځینې چارواکي اندېښنه ښیي چې ښایي په دې سره د کرونا وایرس د مثبتو پیښ او مړینو یوه بله بوږنوونکې څپه په ایران کې پیل شي. درنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی راپ سپارمه.